بسم الله الرحمن الرحیم د دوه د تړون درې کاله پوره سوه خو لا هم بشپړ ډول نه دی عملي سوی سره دی چې د دوه تړون نیمګړتیاوې لري خو د بشپړ پلي کېدو لپاره باید دواړې خواوې هڅې وکړي خو د اسلامي امارت بیا وار وار ویلي چې اسلامي امارت د دوه تړون ته ژمن پاته سوی خو امریکا پکې ذکر شوي ځینې ټکي نه دي پلي کړي چې له امله یې د دواړو لورو ترمنځ بې باوري رامنځته سوې ده دا چې دا تړون د چا لخوا مات سوی دا به په نننۍ نن خبره کې د ښاغلي ډاکټر صاحب صلاح الدین سیدی سره تر بحث لاندې نیسو سلام وخت مو په خیر دا د نن خبره ډاکټر صاحب محترم درسنه وړاندې تاسو ښه راغلاست وایم په خیر راسئ د دوهې تړون که له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو تیښته بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو محترم لیدونکو ته وړاندې کوم د دوه په نامه د سولې تړون مختلف ابعاد لري بله او د مختلف ابعادو د تړون وروسته سره کولای شي نتیجه ګیری ته ورسیږي بله سیاسي مصالحه په هر قیمت د مقابل سره د توافق خبره نه ده سیاسي مصالحه د سیاسي ژوند متمدنول و او د متخلف افشا کول نړیواله ټولنه ته که چېرته یو خوا په تسلیمي باندې تاکید لري او بل خوا په نړیواله کچه باندې دلته خپل تعهدات نه عملي کوي د هغه په نتیجه کې دا سوله سوله نه ده بلکې د تسلیمي تړون و دا چې امریکایي جانب په د سولې په مذاکراتو کې یو بل خطایي هم وکړه هغه دا چې یو سیاسي مذاکره ده بل مناظره په سیاسي مذاکره کې مناظره نه کیږي په سیاسي مذاکره کې به هویتي نه کیږي تمامه خواوې په دې باندې کار کوي چې څنګه سیاسي ژوند متمدن شي او هغه اهداف او ته د هغه جملې څخه د شپږم یا د اول سم د مکاتب او تړل د ملت نه مشروعیت ترلاسه کی د دوه تړون د بنیادی نقصونو پر جمله کې په زور په افغانستان کې د طالبانو او د پاکستان د خوانه حکومت د افغانستان حکومت او سیستم رنګول لا قانوني ایجادول او هغه ټول شمول حکومت چې په هغه کې هم یو سلسله اعتراضات دي هغه هم نه عملي کول په کلکه په دې باور یم چې دا توافقات د پاره یو سلسله ملحوظات دي هغه نه افشا کوو اما داسې ښکاري چې نور توافقات هم شوي وو د افغانستان جمهوریت سره د افغانستان ملت سره خیانت وشو او د هغه په نتیجه کې هغه وشول چې وشلو او مطمئنا دواړو خواوې خطا لري تشکر ډاکټر صاحب تاسو یادونه وکړئ چې د افغانستان ملت سره خیانت شوی خیانت چا کړی خیانت هغه چا کړی دی چې په زور په افغانستان کې حاکمیت ونیو حاکمیت خیانت هغه چا کړی دی چې د سولې توافق کړی و اما عمل یې ونه کړ خیانت هغه چا کړی دی چې د افغانستان خلک یې د دې مذاکراتو اصلي جز و د هغې په اصطلاح موجودیت هلته په نظر کې ونیو هغه توا په اصطلاح تاکیدات چې جناب خلیلزاد کول چې سور توافق پر ټولو یا پر هیڅ په عمل کې داسې ونه شو دی د سر ویستلو دپاره توافق وکړو د هغه په نتیجه کې هم خپله ابرو تویا کړه نو په دې خاطر باندې تخلف د دواړو خواوو نشوی دی او د مهمه نقطه د دې تخلف دا ده چې د افغانستان ملت تراژدي ته تنافي کول شو بله ډاکټر صاحب د روان ستونزو د حل لپاره د دوه د تړون عملي کېدل بسنه کوي مطمئن د بدترینو وریانتونو نه لږ بد وریانت هم دا ده چې نړیوال ټولنې چې خپل سر وبېسته او خپل متحدین یې تنافري خودل په کار ده چې هغه څه چې توافق شوی دی حد اقل هغه تطبیق شي اما زه فکر کوم چې طالبان دې شي ته حاضر نه دي او امریکایي جانب هم خپل منافع او مصالې ګوري اما په عمل کې زه فکر نه کوم چې د دواړو خوا منافع او مصالې دي عملي شي که د افغانستان خلک په تراژدي کې هم نصیب شي بله تاسو یادونه وکړه چې د دوه تړون نقصوي د دواړو خواو قنقصوي وی کم لور زیات نقص کړی دی ډاکټر صاحب کپدی هم سره خبرې وکړو شبوي یو استلا ته وای
په اسلامي فقه کې په یو اصطلاح ده په نامه د فضولي عقد. بله، فضولي عقد به هغه د عقد وایي چې د غیر په ملک کې، د غیر په مال کې ملکیتي تصرف وکړي، د چا مال بل چاته هدیه کې. داسې توافق د صفري نقطې نه باطل دی. دلته د افغانستان د خلکو په سرنوشت باندې تصمیم نیول کېده. امریکا د درېنګلی سره یا هم د یو جز د مالک سره، چې یعنی طالبان د افغانستان د سیاسي څېرې یو جز دی، د دې سره توافق وکړو، د پاکستان سره توافق وکړو، اکثریت ملت یې په اصطلاح تراژیدۍ ته پرېښوده، او د دې پر ځای چې په اصول توافق وشي، په اشخاصو او په یو سلسله معاملو توافق وشو. زه په کلکه په دې باور یم چې دلته همغسې مې چې وویلې، د هویت نفیه کول نه دي، د طالب د برنامو نفیه کول نه دي، د طالب غلط ویستل نه دي او صحیح ویستل هم نه دي. مصالحې سیاسي په دې توافق هم نه دی چې په تېره چاړه مې حلاله وې که په کوم چاړه مې حلاله وې. د دې خبرو په چوکاټ کې طالبانو سره توافق وشو، هغه طالبان چې هغې خپل تعهدات عملي نه کړه او افغانستان کې حاکمیت ړنګ کړ، تېر قوانین یې ملغا کړل، نوي قوانین نشته، او د اسلامي شریعت په نامه باندې موږ مدون قانون نه لرو. په دې خاطر باندې لاقانوني حالت دی، او د هغه په نتیجه کې هغه تعهدات چې ورکړي وو په عمل کې عملي نه کړل. ډېر ځلې داسې ویل کېږي چې تاسو د طالبانو نه په یو کال کې، په دوه کالو کې څه غواړئ؟ دلته ډېرې ناخوالې شته دي چې تېر جمهوریت او د تېرو نظامو په منځ کې، هو دا خبره صحیح ده، اما تعهد نشته د طالب له جانبه چې هغه باندې عمل وکړي. دلته ډېر داسې موارد شته دي چې موږ یې تفصیل ته ضرورت لرو، او په دې لنډ بحث کې فکر کوم تفاصیل به یې اسانه کړي. ډاکټر صاحب، اوس امریکا د څه لپاره اسلامي عمارت سره د یاد تړون نیمګړی پرېښود؟ یعنی اوس په یو په بل بانه مثلا بانی لټوي چې تر څو رسمیت پیژندل وځنډیل ولسي، تر څو افغانان زیان ویني، بل چاته خو زیان نه رسیږي. تاسو وګورئ، افغانان د زده کړو څخه بې برخې دي، افغان نجونې نسي کولی زده کړو ته ولاړ شي، زیان یې عام ولس ته رسیږي. زه فکر کوم دلته نړیواله ټولنه یو سلسله مبدئي خطاګانې کوي. د افغانستان په تاریخ کې څوک چې په جبهه کې ضعیف و بیا هغه سوله ته راغلی دی، او څوک چې په جبهه کې قوي و بیا هغه سوله پریښی دی. طالبان اوس تمامیت خادي، بل څوک نه مني، خپل ځان نه بل چاته اعتراف نه لري. امریکا یو سلسله مجبوریتونو سره خپله ځان مواجه کړله، او ځان یې د مفتزه حماد سره مواجه کړو، د هغه په نتیجه کې ابرو تویه شوه. دقیقاً خبره دا ده چې تفاهم ته ضرورت دی، داسې تفاهم چې نوی بن نه اوسي، داسې تفاهم چې طالب نفی نه کړی شي، داسې تفاهم چې د نړیوالې مشروع تشویشونه په نظر کې ونیول شي. دا تفاهم په معنا د نوی بن نه دی چې دلته د افغانستان د خلکو په سر باندې د افغانستان د ملت د موجودیت نه په اصطلاح یو سلسله معاملې وشي لکه نوی بن. دا د منلو وړ نه ده، دا د حل لاره نه ده. ټول شموله حکومت هم د حل لاره نه ده، په دې چې په دې ټول شموله حکومت کې که د همسایګانو د استخباراتو غړي نه اوسي، بیا هغه ټول شموله نه دی. په هغه کې چې ډاکټر سعیدي صدر اعظم نه اوسي، هغه ټول شموله ده. دا بې معنا طرحه ده، دا بې معنا حل دی. سیستم باندې باید توافق وشي، داسې سیستم چې ټولې خواوې او نړیواله ټولنه په دې باندې توافق وکړي چې څنګه دا ملت په خپل سرنوشت باندې حاکم کړی شي، او د هغه په نتیجه کې دا ملت مسلمان ملت دی، مجاهد ملت دی، د اسلام په چوکاټ کې انتخاب کوي. په دې خاطر باندې دلته یو سلسله کارونه دي چې باید وشي، چې متاسفانه ټولو خواوو ته باید قناعت ورکړی شي چې تر اوسه پورې نه کېږي. دلته یو سلسله ځواکونه د ملي مدافعانو او یو سلسله نور ملي ځواکونه شته دي چې د دې دپاره کار کوي، سترې ائتلافونه جوړوي. دا په دې معنا نه دی چې دی د چا جانشین شي، پرون یو لوټول او نن به یې بل لوټوي. دوی په دې دپاره کار کوي چې وکړی شو په افغانستان کې داسې یو سیستم، داسې یو میکانیزم باندې توافق وشي چې دا ملت اصلي تصمیم نیونکی وشي، په هغه کې نه طالب نفی شي او نه بل څوک نفی شي. شکر. اوس نړیوال خو تاسو یادونه وکړه چې ځینې غلطي کوي، مثلا په ځینو مواردو کې، مثلا یوه ورځ وایي د ښځو حقونه نقصوي، بله ورځ وایي
چې انجونی د ذکر څخه محروم دي. معلومه خبر د ټول تعلمیږي په کور د نن ټول تعلمیږي چې دا هم د افغانستان د خلکو څخه د دې په ډول دا د دې حق دی به درته ورکول سي. معلومه خبره ده اوس نړیوال ولی دا ډول بانی لټوي که دا ډول بانی لټوي د بانیو د لټولو مخه باید څه ډول ونیول سي د اسلامي امارت لخوا؟ زه فکر کوم اسلامي امارت خپل مفتیان لري، د هغه مفتیانو پر بنیاد د فتوا پر بنیاد باندې په هغه شي باندې چې معتقد دی عملي کوي، د دوی مشروع حق دی. اما دا د دوی مشروع حق دی، اما دا چې دا مشروع حق بال دی چې مشروعیت ترلاسه کړي تطبیق کړي او د دولتي وسایلو پر بنیاد تطبیق کړي، دا مشروعیت ته اړتیا شته. نړیواله ټولنه د دې په ځای چې د طالب هویت د منځه وړي، د طالب ارزښونه د منځه وړي، د اسلامي ټولنې ارزښونه د منځه وړي، هغه برداشتونه د منځه وړي، په دې د توافق وکړي، په دې باندې تاکید وکړي چې مشروع حاکمیت په افغانستان کې د دې حق لري چې په افغانستان کې یو سلسله نسخه عملي کړي. دا بنیادی خبره پرېښودل کېږي، د ښځو حقوق داسې شو، د ښځو حقوق هغسې شو، حق اخیستل کېږي، حق نه ورکول کېږي، حق د قانون پر بنیاد باندې باید هغه تکیه ولري. طالبان که څه بیرغ تبدیلوي، که دا تبدیلوي، که هغه تبدیلوي، هغه وخت یې کولی شي چې دوی مشروع اوسي. دوی متاسفانه مشروع نه دي. بله ډاکټر صاحب، د بهرنی چارو وزیر هم یو ورځ وړاندې ویلی وه چې مسلکي اشخاص ته اړتیا سته، مثلا په مربوطه برخه کې علما باید د نظام د فایش لپاره کار وکړي. د دې خبرې څومره هرکلی کوئ؟ په څه معنا دا خبره عملي جنبه نه لري؟ د دوی پنځه کسیز کمیټه چې تعین شوې ده، د دې دپاره ده چې راشي موږ ته نقل کېدی. دا نشي کېدلی. په دولتداری کې پوستونه دوه بخشه باندې تقسیمېږي، سیاسي پوستونه، مسلکي پوستونه. وزیر سیاسي پوست دی، اما نور د مسلکي خلکو کار دی. متاسفانه په طالبانو کې دا مسایل خلطوماس شوي دي. رئیس د ترافیک څوک کورسلولی چې د ریاست ترافیک رهبري وکړي، دا غلط کار دی. ریاست ترافیک مسلکي کار دی. او داسې مثالونه. ډاکټر صاحب، په دې وروستۍ کې په پرله پسې توګه د سفارتونو د کنسلګریو سپارل کېدل په څه معنا تاسو څه وایئ په دې اړه؟ یو موجودیت د فاکتو دی او دوم موجودیت د یوره په حقوقي لحاظ باندې. د فاکتو موجودیت طالبان په افغانستان کې لري، په ساحه باندې مسلط دي، اما د قانون لحاظ مسلط نه دي. نړیواله ټولنه مکلفه ده چې د افغانستان خلک ته ناپلی نه دي. د افغانستان خلکو ته په خارج کې باید سرویس وړاندې شي، کنسولي سرویس وړاندې شي. د دې سرویسونو د وړاندې کولو دپاره د دفاکتو حاکمیت سره رابطه نه ټینګول مشکل کار دی. اما یو نوې تجربه ده چې نړیواله ټولنه کوي. زه د تعامل طرفدار یم او د رسمیت پیژندنو طرفدار صرف یو صورت کې یم چې طالبان د خپل مشروعیت لپاره مشروع تعامل نه کار وکړي. اما تر اوسه پورې متاسفانه دا کار نه دی کړی. بله ډاکټر صاحب، د کنسلګری سپارل په سیمه کې یا په ګاونډي هیوادونو کې په عموم کې څومره تاثیرات لري؟ که چیرې دا لړۍ د عوام هم وکړي د کنسلي کارونو مختورل د دفاکتو حاکمیت سره یو نو توجیه کېدلی شي. اما نړیواله ټولنه پاتې راغلې ده، په اعلامیه باندې بسنه کړې ده او د افغانستان خلکې تراژي ته پرېښي دي. دا د بحث خبر ده. اما په مجموع کې خلکو ته باید خدمات وړاندې شي. دا چې د طالب چارواکي به دا خدمات وړاندې کړي، زه په دې باور نه یم چې دا کار به په اسانۍ سره وکولای شي. بلې، ویل کېږي چې امریکا په سیمه کې د خپلو ګټو خوندي کولو لپاره نامنیت لمن وهي. ستاسو باور سره ډاکټر صاحب؟ مطمئنا دلته امریکا په سیمه کې منافع او مصالح لري. بله، دا چې دی به د دې معنی شي چې د چین په اصطلاح پرمختګ په سیمه کې د روسانو لپاره مشکل ایجاد کړي، د اوکراین لپاره.
د یو څل د هند او د پاکستان ناندري په مجموع کې زمونږ هیواد د پردو د ناندرو او د پردو د په اصطلاح مخالفتونو د زور آزمایي میدان دی او دا ملت قرباني ورکي. نو په دې خاطر باندې ملت افغان ملت ته ضرورت شته چې ځان راټول کړي او نور پرېنږدي چې د دې په سر باندې نور معاملې وکړي. ډاکټر صاحب بلې درې کاله وسوه مخکې مې یادونه وکړه د دوهې د تړون په دې درې کاله کې یو بل ته قناعت نه ورکول کامدسي دا لړۍ دوام وکړي نورې ستونزې که رامنځته سي مسؤلیت پې څوک پر غاړه اخلي؟ مسؤلیت یې نړیواله ټولنه په غاړه اخلي چې داسې توافقات کوي چې د هغه د کنټرول میکانیزم وجود نه لري. دا زه او تاسو مسؤول استو چې د اواز ملت ته او دنیا ته نه رسوو په معقول شکل باندې. طالبان مسئول دي او جرمی مسئولیت هغه پاکستانی استابلیشمنت دی، ایرانیان دي او دی په ټول د تاریخ کې هغه کړی دي چې د خپل ګټو د عملی کولو لپاره هر څه قرباني کړی دي. او دلته نن سبا د ایران استابلیشمنت نوې داسې لوبه وکړله چې هغلته به سره دی چې په رسمیت نه پیژندل کیږي، د یو بل هیواد بیرغ به پورته کیږي. دا هغه حالتونه دي چې متاسفانه نړۍ تعلل کوي او د هغه په نتیجه کې افغان ملت د تراژدۍ سره مواجه شي. نو اوس باید که چیرې د دې مسؤلیت نه ځان وباسو نو څه کولو ته اړتیا ده چې یو سیاسي تعامل څه ډول وسي د اوسني اسلامي امارت لخوا د نړیوالو سره؟ اسلامي امارت چې د تمامیت خاین الله سوانخلي، اسلامي امارت چې ځان مالک کل وګڼي، اسلامی امارت چې د دولتداری اصول زده نکی، اسلامی امارت چې د مسلکی او د سیاسي پوستونو تفرق ونه کی، دا به تاریخ ته مسؤلیت دی، ځان ته به مسؤلیت دی. نه تنها چې ځان به د مشکلاتو سره مواجه کی، دا ملت به د مشکلاتو سره مواجه کی او الهی مؤاخذه به موجود ولري. بله ښاغلی ډاکټر، بله ښاغلی، کدا هم راته وایس چې د یو ښه دولت یا دوامدار دولت لپاره څه کول پکار دي؟ تاسو خپل یو سیاسي فعال او یو قاضي څه کول پکار دي؟ مطمئنا هغه نقاط مې چې تمرکز پی وکړ د دولتداري نوې بڼې. زه داسې طالبانو ته ویل غواړم چې د چا سره کېناستل په خپل امارت باندې بې اعتمادي نه ده، خپل امارت نفي کول نه دي. طالبان دې خپلې برنامې په دوو برخو وویشي، هغه برنامې چې ټول ملت ورسره موافقت لري او هغه برنامې چې د دې برنامې دی او دې په باندې باور لري، دا هغه د مشروعیت اخیستلو ته دی. اته دې ملت مرایه وشي، ملت دې وایي چې او ملت ما امریکایان او د دې وطن نه وستم، دا وطن می آزاد کړ، الای کلمۃ الله غواړم. زما فهم د دې او یا د هغه مسلې نه دغه دی. نو کما انتخاب نه کینو څوک به انتخاب کوي؟ زمونږ هغه انتخابات چې هغه ته لازم آمادګی نه نیول شوی هغه نه مانو، اما تعهد ورکول چې مونږ په دې باندې باور لرو چې د دې ملت حاکم دا ملت دی او د تمامت خاین الله سبحانه خصل شي، مونږ چیرته نشو رسېدلی، تراژیدي ادامه لري. بل له کابل سره د مسکو، چین، ایران، تاجکستان او ورته یو شمیر نور هیوادونو اړیکې په امریکا څومره اغیزمنه کړي؟ مطمئنا بد تاثیرات لري، د طالبانو د پاره به ډېر بد عواقب لرلی شي چې نور به څه بد وي. مطمئنا امریکا به په دې خوشحاله نه وي چې طالبان د روسانو سره همغږي ولري، د نورو تاجکستان او نورو هیوادو سره ورته هیوادو سره. مطمئنا دا هیوادونه خپلې ګټې څاري، دا چې په دې هیوادو کې حکومتونه څوک ریشي کړی نه شي، دا د دې کار دی. اما په مجموع کې د خپلې ګټې څاري او د دې ګټو د حصول لپاره د چې افغان ملت څومره د تراژدۍ سره مواجه کیږي، دې ته نه بنیادي و او نه بنیادي دی. بله ډاکټر صاحب، څه فکر کوئ که چیرې د سفارتونو سپارل همداسي ادامه ولري، رسمیت پیژندل به وسي د نړیوال دخوا؟ زه فکر نه کوم چې دا پروسه به ادامه ولري. ایران د امریکې د قهرولو دپاره، د چین د خوشحالولو دپاره، د یو سلسله اقتصادي او د حقابې د اوبو دپاره، یو سلسله نورو ګټو دپاره دا کار وکړ. زه فکر کوم نور هیوادونه به ادامه ورنه کړي. شا اوس دلته بله موضوع هم ستا د داعش یو بله موضوع ده، تیر شپه دا بیا د داعش پر پټنځایونو بریدونه سوي دي. خپل په د اسلامي امارات پاډانه یا په نظامی برخه کې دغه ډول پټنځایونه لمنځه وړل څنګه ارزوي؟
یو مطبوعاتي خبرې دي، یو واقعیتونه دي. چیرته څوک داعش و او چیرته سابقه حکومتیانو په کوم نامه باندې وټکول شو، دا جدا بحث دی چې استخباراتي معلومات ته ضرورت لري. مطمئنا د داعش د برنامو ترمنځ او د طالب د برنامو ترمنځ په یو سلسله مواردو کې جدایی ګانې شته دي، اما دې کې څوک شک نه لري چې د جمهوریت په ړنګولو کې داعش، طالبان د پاکستان، نور افراطیون او مشنران د پاکستان په شمول د طالبانو تمام سره لاس یو کړی و، د ایران نه هم، او د هغه په نتیجه کې نظام او سیستم ړنګ کړ. دا چې څنګه به دوی وکولی شي دا پرونی متحدین او پرونی همسنګاران نو په مقابل کې د امریکې سره معامله وکړي او یا به دا خیانت وکړي، بله. ډاکټر صاحب، معلومه خبره ده چې دا د داعش په پټنځایونو برید کېږي، که داعش روزل کېږي، راستول کېږي، د چا په حمایت راځي افغانستان ته؟ که دا هم راته وایست، ستاسو په فکر؟ مطمئنا دلته استخباراتي لوبې دي. بله. مطمئنا په امریکې کې به هم داسې مراجع وي چې د روسانو د مشکل د ایجادولو لپاره به دلته راځي. مطمئنا روسانو په سوریه کې داعش ډېر وځپل او دوی به دلته انتقام اخلي چې اخیستی دی. مطمئنا په آسیایي میانه کې یو سلسله حکومتونه دي چې د هغې په مقابل کې به داعش راپاڅېږي او د دې لارې نه به استفاده کوي. ایرانیان هم د خپلو اهدافو لپاره دې برخه کې کار کوي. دا تمام مسایل دي چې د ګټو پر بنیاد باندې دلته او هلته محاسبه کیږي، دغه په نتیجه کې د افغانستان خلک د تراژیدي سره مواجه کیږي. بله، معلومه خبره ده، هر څه چې کیږي ولس ځورول کیږي، د ولس د نور نه ځورولو په خاطر باید څه ته اړتیا ده، څه باید وسي تر څو ولس په برابر سره ژوند وکړي؟ باید متفق شو، نړیواله پوکو، منطق د خبرې عام کو، قوتونه ځان جوړ کو. افغان باید قوت شي، د خپلو ګټو او د ملي مدافع لپاره باید کار وشي، او دا زموږ وجیبه ده، بله لاره نشته. بله، ډاکټر صاحب صلاح الدین سیدی، ډیره مننه چې زموږ سره ملتیا کول در دا وخت. تشکر، سلامت. ډیره مننه. درنو لیدونکو، دا وه د نن خبره. نن مو موضوع وه د دوهی تړون درې کاله پوره سوه، خو لا هم په بشپړ ډول نه دی عملي سوی، سره له دې چې د دوهی تړون نیمګړتیاوې لري، خو د بشپړې پلي کېدو لپاره باید دواړې خواوې هڅې وکړي. خو اسلامي امارت بیا وار وار ویلي چې اسلامي امارت د دوهی تړون ته ژمن پاته سوی، خو امریکا پکې ذکر شوي ځینې ټکي نه دي پلي کړي. درنو لیدونکو، خبرونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا ښه وخت لپاره.